چې ماته زما پیغمبر مبارک ښودلې ده دا هغه وظیفه ده چې رسول الله مبارک ته الله په زړه کې اچولې ده دا هغه وظیفه ده چې الله پې خوشحالېږي دا هغه وظیفه ده چې ته له پې ډکېږي دا هغه وظیفه ده چې ته پې ستړی کېږې نه دا هغه وظیفه ده چې د خدای ټول صفتونه پکې دننه پراته دي تله دومره غټه تله ده چې حضرت داود علیه السلام د الله نه سوال وکړ وی الله د قیامت پر ورځ چې ته پې وزن کې دا تله راته وښایه نو چې الله ورته وښوله نو بېهوشه پرېوت نو چې په هوش کې راغی نو جاړي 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 ولې جاړي الله دا خو دومره غټه ده که دا اوه اسمانونه اوه ځمکې په یو چابړي کې واچوې په دې پوټې ګوټ کې ځایږي خدایه زما په عمل به دا څنګه کېږي دون عمل دا کم ځای نه راوړه کم ځای نه دون عمل لا پیدا کړم الله وفرمایل ای داوده چې زه وغواړم په یو کجورې هم ډکولی شم فکر مه کوه او رسول الله مبارک فرمایي چې سبحان الله تملأ نصف المیزان نیمه تله پې ډکېږي نیمه والحمدلله یملأه باقي نیمه په الحمدلله ډکه شوه نو په دې دوه ټکو دې پوره تله ډکېږي دونه مهربانه ذات شته دا خو د پیغمبر مبارک زړه ته الله واچوي ما ینطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى نو هغې مونږ ته ووایي دا الله نه راوالي مونږ ته راورسوي رسول الله صلی الله علیه وسلم نو په دې دوه ټکو دې پوره تله ډکېږي بدقسمته اوس پې هم نه وی های های الله پې خوشحاله شه تله پې ډکه شه ژبه باندې اسانې دي ستړی کېږي پې هم نه او حضرت ابو هریره فرمایي د حضور پاک نه حدیث نقل کوي چې چا په شواروس کې د ورځې سل کره ته ووي محیت ذنوبه ګناهونه به ختم شي وان کانت مثل زبد البحر اگر که د دریاب د زګ عمره ولیني او یو روایت کې راځي وان کانت اگر که د دریاب د زګ نه زیات ولیني وإن كانت مثل زبد البحر د دریاب د زګ عمره بل ځای کې راځي چې د دریاب د زګ نه ډېر ولیني دا به خدای معاف کړي ټول به وایي که خیر انشاءالله دا ځان له وظیفه کې بل دا هغه وظیفه ده چې پیغمبر مبارک خپلې نیازبینې لور ته ښودلی د پیغمبر په ټولو لونو کې کشره لور حضرت فاطمه رضی الله تعالی عنها